Class 9th exercise 1.4 question number 4 کې موږ له یو میټرکس راکړ دی میټرکس A او میټرکس B موږ ته څه وي فایند AB A او B به موږ فایند کو او بیا موږ ته وي چې دا معلوم کړئ چې BA پاسبل دی که نه دی نو ټولو کې اول به موږ AB فایند کوو AB فایند کول به موږ څه وکړو A په ځای به A میټرکس ولیکو او B په ځای به B میټرکس ولیکو اوس خو په ټولو کې اول موږ دا ګورو چې آیا دا ملټیپلیکیشن پاسبل دی که نه دی او هغې دپاره تاسو ته ما شاتني لیکچر کې ویلي چې د اولني میټرکس کالمز او د دویمني میټرکس روز دا که برابر وي نو بیا به ملټیپلیکیشن پاسبل وي اوس په دې کې وګورئ دې کې دوه کالمې دي او دې کې دوه روز دي نو مطلب د دې ملټیپلیکیشن پاسبل دی ملټیپلیکیشن به اوس مونږ کوو او ملټیپلیکیشن به څنګه کیږي اولنی رو به مونږ اول فرست کالم سره ملټیپلای کو او بیا به سیکنډ کالم سره به سالو کو فرست رو فرست کالم ایلیمنټس چې کوم دي هغه به مونږ یو بل کې ملټیپلای کو او بیا سیکنډ ایلیمنټ او سیکنډ ایلیمنټ دی دویم میټریس کالم 1 او 2 دا رو د کالم سره سالو شله اوس به دغه رو به مونږ ملټیپلای کو سیکنډ کالم سره 2 0 پلس 1 1 فرست رو فرست کالم سره هم ملټیپلای شله سیکنډ سره هم ملټیپلای شله اوس بل کالم نشته دی نو اوس به مونږ راشو سیکنډ رو ته اوس به سیکنډ رو به اول فرست کالم سره ملټیپلای کو او بیا سیکنډ کالم سره دا به راشي 3 انټو 1 پلس 0 او 2 0 انټو 2 اوس به دغه رو به مونږ سیکنډ کالم سره ملټیپلای کو 3 انټو 0 plus 0 into 1 اوس تھرڈ رو به مونږ اول فرست کالم سره ملټیپلای کو او بیا سیکنډ کالم سره نو دا به راشي ماینس 1 انټو 1 پلس 4 انټو 2 اوس به سیکنډ کالم سره ماینس 1 0 پلس 4 1 صحیح ده اوس به دا مونږ سالو کو 2 پلس 2 0 پلس 1 3 پلس 0 0 پلس 0 minus 1 into 1 minus 1 plus 8 and دا به راشي 0 plus 4 اوس به دا مونږ 8 کو 2 plus 2 4 0 plus 1 1 3 0 7 4 دا موږ سره څه شیز راغی دا موږ سره AB راغی A موږ ملټیپلای که B سره نو فرست پارت کې موږ ته څه وي چې AB فایند کړئ اوس سیکنډ پارت کې موږ ته وي چې BA وګورئ دا پاسبل دی که نه دی دا ایگزسټ کیږي که نه کیږي نو دې کې اولنی میټرکس کوم یو دی B دی د B کالم شمار کړئ 1 2 دو کالمز دي او د A روز شمار کړئ 1 2 3 نو د دې کالمز او د دې روز ایکول نه دي نو د دې مطلب دا دی چې BA ایگزسټ نه کیږي ډز ناٹ ایگزسټ دا پاسبل نه دی د دې ملټیپلیکیشن نشي کېدی